الله رب العالمين سلام كم لو زنا كل دا پورا کئی نو سمون تا مثال او حال ذکر کئی دا یهودو چه دوی گورا لو زنا مات کلی او دار دی دا بد عهدی اول نمونه ذکر کئی دیت کئی چه الله رب العالمين دا بنی اسرائیل نا پا تورات کی لو زنا خستی او پا دوی که دول اس مشارانی دا قوم مقرر کلی دا که دا دول اس قبیلی وی دی دا پار چه دوی جن منظم تیری گی او الله تسکارونه اوس پارم چې ندی پابندی وکوي خو دوی راولګې ده دی وروسته آیت کې وایي دا لفظونه مات کړل ولقد اخذ الله یقینا اخذت والله تعالی میثاق بنی اسرائیل فخو عدد بنی اسرائیلنا په تورات کې وبعثناهم لیگلی ومقرر کړی مؤمنهم اثنی عشر نقیبا د دوی نه دولس مشران نقیب وی تفتیش کوونکی ته چې د دوی د حالاتو تفتیش وکړو او د دوی خدمتونه وکړو منتظم غونډې چې لږ د زمانه کې ورته ناظم او منتظم وای د قومونو مشران وقال الله ورته ویلي والله اني معكم يقينا زستاسو ملګری یم زستاسو سره یم من بالنصره والمعونه زما مدد در سره یې خو شرط لدائی چې د لوزونه پورا کوي اوس تفصیل د میثاق کوي به ذکر الامور الخمسه په پنځو امور باندې لئن اقمتم الصلاه کچر تاسو په باندې کوله د مانزه دویم و اعطیتم الزکات اور کول تاسو زکات دریم و امنتم تاسو ایمان راوړو د رسولی زما په ټول رسولانو باندې ولذكر انهم فرقوا بينهم كرديب التفرق نلغن طول رسلان مني سلورم دا لو عزرتموهم ومدد بكوا لن يطول في غمبرانو وعزرتموهم مدد بكوا لن يزت بكوا تعظيم وتوقير بكوا بينزم دا لو قرضتم الله قرض وركوا تاسو الله تا قرضا حسنا قرض خيستا معنا دا په دین به انفاق او خرج کوي نشي دا لوزنم پورا کړو لأكفرن خامخا غزل ریکم عنكم مستعصنا سيئاتكم مستعص بدي و گناونا بد حالات او گناونا بدر الله ما فيك ولأدخلنكم خامخا غزل تاسو داخلكم جنات جنتون تا تجري چه بهيگ با من تحتها الانهار لاند دونا بملو داغين نهرنا فمن كفر ان تشاج كفر بعد ذلك ورستدينا منكم استاسنا تشاج الذين انكار قد لوزن قرن كلو فقد ضل يقينا ان الانسان بمراش سواء السبيل برابر الارنا فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وسدديد بينزو عذاب تذكرك ولي زكدا مخني بينزو انا لوزن مات كلو فبندی ونکلل فبما نقضهم پس پس سبب دما تولو ببی میثاقهم خل وزلرا لعناهم من لعنتو کبدیگان دے یو عذاب داش دین داد و جعلنا قلوبهم او من گرز ولی وزرون ببی قاسیه سخت قصوت دزرد دای چی انسان لانی وعز اثر نکی بشارت او تخویف دا پی اثر ونکی بدرین دا یحرفون الکلمه عن مواضعه
دا يعرفون دي ته لیکيږي اثر د قسوه القلب د دوی د ازله څخه شخص چې د الله په کلام کې تحریفونه شروع کړل او تعویلات او تحریف معنی وکړل چې پاغي باندې به شرک او بدعت ثابت او يعرفون الكلمه ببدلي كلمه ذا الله عن مواضعه دخل زيننا سلورم دا کار یو کوي دي دا په دې باندې بل عذاب شو ونسو او بيرك لا حظا له برخا مما دا وصنا ذكروا به چې دې ته بیان شوا د دین غټه برخه تیر شو غټه برخه سوا د توحید مساله او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت خبره چې دې په کتابونو کې وا دا بيره کړل او دا غرنگ بدی که بدی بیا تاویلات کول او دا خبر بیا پتھوالا اوس یو پینزم سزاو لذکر کئی پینزم چلی دیل خیانتون نبا اللہ تا وقت و خبری زمانه بی ولا تزالو تبا میشه تطلعو چه تبا خبری گی علا خائنت منهم پا خیانت دبی دا طرفنا انه دبی قباحتون نبا اللہ تا ترلیگی الا قلیلا منهم مگر لکسانی دبینا هذه خيانه نبوتي دابك على حق قبل ونكم فاعف عنهم لما فيك وهي توصح ومختوارها مختوارها جديد ملامتيان او پرويم ساتا ان الله يقين ان الله يحب المحسنين من كيد خير عمل كون كسرا تشوك عمل كي كسنه طريقه بانه باخلاص بانه ومن الذين قالوا انا نصارى دویم مثال اوس د نصارا او ذکر کوي چې دینم الله یې موږ وعده اخیستی وه خو دوی مغه وعده ماته کړې ده ومن الذین اخذنا من الذین موږ اخیستی وه د هغه کسانو نه وعده قالو چې هغوی ځانته وایي چې انا نصارا یقینا موږ نصارا یو اشاره ده بدې دې ته قالو انا نصارا چې دا نصارا موږ دوی ځان له پخپله ایښی وه او دا میزان لونی خیر په دې وجه چې دوی موږ نصرت کړی دی عیسی علیه السلام مددګاران دي نو موږ نصارای الله اذا ځان ته چې نصارا وی کړو د دین مې موعده خصتوا اخذنا ميثاقهم موږ خصتوا د دین وعده فنسوا بير قد حظا لي برخا مما لا غصنا ذكروا به چې دوی ته بیان کړی شوی و دین توحید او رسالت مسله شاته وګرځول نلاب بي کې اختلافات پیدا کړ فاغرينا بينهم العداوه نراكم تكرم الذي بمنس کې دشمني په ظاهر کې والبغضاء کینه د زړه ظاهر کې مله دې دشمنان په پزون کې الله ولې بغض واچ الى يوم القيامه ترز قیامت پورې دې خو یو معنا ده فاغرينا بينهم العداوه بينهم مراد يهود او نصارى د یوهود او نصارا مینس کې الله اختلاف او دشمنی پیدا کړ دیم قلدار چې نه د دین نصارا مینس کې الله په خپل مینس کې بغض او عداوت پیدا کړ ځکه چې په دې کې درې غټې غټې ډلې جوړې شوې نستوریه و تعالا یعقوبیه و تعالا او ملکیه و تعالا بعضې ملکانیه د درې کې غټې غټې ډلې جوړې شوې او دوی به یو بل په عقیده کې خلاف کړو د چا یو عقیده او د چا بل عقیده اداري کوم چې دشمنان شو د کله حق خلاف وصوف او زر دین ينبئهم الله او خبر ورکړي دوی ته الله بما كانوا يصنعون پس هغه در عملونه چې دوی کول یا اهل الكتاب دي ځنه اوس تفصیلي احوال ذکر کوي دی یو سر یې ختمه ایت پورې د اهل کتاب او خطابات دی اهل کتاب ته ایو خطاب به کې مؤمنانو ته راځي دلته دې کتاب ته خطاب دی چې ګورئ دې کتاب راشه تاسو ته زموږ اخیری رسول الله علیه و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې طاعت کوي او قران اومنه او ذکر د عظمت القران هم کوي چې قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین دومره درونه نه کتاب راغلی تاسو ته شاګرد وایي
يا أهل الكتاب كتاب الله قد جاءكم يقينا راغلي تاسو تا رسولنا رسول زمن رسول تراغلي يبين لكم واضح بياني تاسو تا كثيرا دير مسلي مما داغنا كنتم تخفونا جتاسو بطولي من الكتاب دالة كتابنا آغا مسلي چدي بطولي آغا رسول الله صلى الله عليه وسلم راخ كارك لدي ويعفو او دانه پریدی او عراض کی عن کثیر دیرنا دیر مسلی پریدی مختیار ای عراض کی کئی کم چی زمان بدین کی منسوخ شوید بس آغین ای عراض قد جا اکم یقینا راغل تاسو تا من اللہ دلال طرف نور رانا و کتاب مبین و کتاب خکارا اللہ رب العالمین تاسو تا رانا افکار کتاب را لگل ہے يهدي به الله ذا نور نمراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولدي مطلب دعنا نجد النبي كريم صلى الله عليه وسلم ذات نور لدي مطلب دعنا النبي كريم صلى الله عليه وسلم ذات لحاس بشر دي خدرنا ولا دين راولي دي ذكا قرآن كبرازي هل كنت إلا بشر الرسول زنيب مگر بشر رسوليا اقول انما انا بشر مثلكم يا نبي وتوازى بشر مستعز بشر اباج النور نمراد قران دي وكتاب مبين دا شكم دي عطف التفسير دي تيليجي هذا هم عطف الصفه على الصفه لك سوره النساء يقولون تيرشو نور القران دي وكتاب مبين دي يعني نور دي دا كتاب مبين يهدي به الله خودنا كي بدي عند الله تعالى من أغشاتا وزدل تدا أخير رسول دا بعثت أو يا القرآن دري فايدي ذكر كي يهدي به هداية كي بدي رسول دا عندي و بدي قرآن دا عندي به كي زمير دون تراجي كي ديش الله بدي عند هداية كي چاته كي من اتبعا اغه چاته چې څوک تابع دی او رواني روانه برزاد الله پسې د څه شي خودنه او تکې هدایت سبول السلام د لار او سلامتیا سبول خو یې جمع راوړ د سبي دي کې اشاره د احکام او ته احکام ډیر دي کړه د سلامتیا ولا احکام دي دغه تر ته خودنه کوي دا نبی او دا قرآن بل ذا دوهم ويخرجوهم أروباس بيلر من الظلمات رتيرون إلى النور رانا ترفتا بإذنه فخل حكم باندين ذا حكم خلق ذا نبي بوجه وذا قرآن بوجه رتيرون رانا تروزي ذا شرق تيريدي ذا شكون تيريدي ذا ظلمون تيريدي ذا غين روزي لتوحيد وذا يقين وذا عدل رانا قانوتا درين داد ويهديهم وداخلك الله رواني إلى صراط مستقيم لا رنيغ طرف تاتي جنة دين لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم دا مطالب دمخ يبين لكم سر أو دي كده الكتاب دا نصوارا ويوفر قدر كبيت يعقوبية لكذا دا ويد عقيدية رتب كده فإنجيل كي دا عيسى عليه السلام عبديت ذكر وچا دا الله بندده ديولا دا الله دا بندده اغا بيان قط قلو او دا غنية اله جو قلو نالله فرمائي لقد كفر الذين يقنن كافر دي دا عيسى يا او دا تاستمخي ما بيلو چه بازو خلق دا رأي دا چه اهل كتاب تل كافر نره وطا الله پا لقد سكافر کرده يقيني شك باكي نكرده پا كفرك درد چرنج کافر ہوتا ہے لقد كفر الذين يقنا كفر قلي أبك سانو قالوا چعيوه إن الله يقنا الله هو المسيح ابن مريم أغا مسيح ده زويد مريم الله چكم ده إن ده كائنات واق دار أغا صد ده مسيح ابن مريم ده ده بك يعقوبية دلو ده ده عقيدة داوة چې په عیسی علیه السلام کې الله حلول کړی دا د حلول عقیده چې دا د کفر عقیده ده حلولیه چې کوم دي دا صوفیه دي
د صوفیه او عقاید ډېر ګنده دي، دي باندې تاسو کتابونه خامخا وګورئ. کومو علماوو چې د دې حقیقت واضح کړی دی، دا تصوف ډېر لوی ګند دی. بعضې خلک د دې ډېر صفت کوي چې تصوف ډېر ښه شی دی، چشتیتوب او قادریتوب او سهروردي دی او فلانی دی او فلانی دی. دا ډېر لوی ګند دی، د یهودو نه د شیهګانو په ذریعه زموږ امت ته راغلی دی. د دې نه هم سړی ځان ساتي. د دې وجه نه هغوی وایي چې په عیسی علیه السلام کې الله حلول کړی، نو ان الله هو المسیح ابن مریم. الله رب العالمین چې دی هغه دا مسیح ابن مریم دی، نو په ده کې حلول کړی والعیاذ بالله. قل فمن يملك من الله شيئا ان اراد ان يهلك المسيح ابن مريم وامه ومن في الارض جميعا. سلور طريقو باندې رد دير دي قيل يو دار جبورا تاسو چې دا وایي چې دا واقدار د کائنات او عيسى عليه السلام دا الله رب العالمين تقوس كيف من يملك من الله شيئا ان اراد ان يهلك المسيح ابن مريم وامه ومن في الارض جميعا. اي الله بغورا فيصله كي چدا مسیح مړکی عيسى عليه السلام مداغه امور بمرګ راځي او دا ټول کائنات الله رب العالمين د مرګ سره مخامخ کی نسوب بداو مخې لراش سوکشته چې الله مخې لراش عيسى عليه السلام کی بچ کی دا امور مرګ نه بچ کی او دا کائنات الله یې زو به مرګ راولم مور مله مړه کړې عيسى عليه السلام مري او ټول کائنات به مړکی سو کې دا الله دې شکلا سره دی دریم دار د الله سره په چي د اسمانونو د زمکه او د مینز نظام دریم دار د الله خالق لري سي چې خو خشي پیدا کوي او عيسى عليه السلام کې دا صفت نشته سو رب الله على كل شيء قدير دی عيسى عليه السلام قدير نه دی نقول او توای ای زمانه بي فمن يملك نصب جي اختيار ولري من الله د الله په مقابل کې شي ان کم سيز ان ارادك وري الله ان يهلك المسيح ابن مريم چې مړ کی مسیح زوی د مریم هلاکت په معنا د وفات او د مرګ کلا دا وغواړي چې زه مسیح ابن مریم مړ کوم و امه دا مور و من هغه څوک فی الارض چې په دې ځمکه کې دي جميعا ټول څوک شته چې د الله مقابله وکړي نه دویم دا د وبالله خاص د الله اختیار کې دا ملک السماوات بادشاهي د اسمانونو والارض د ځمکې دا الله لپاره وما بينهما ودا بس بعد شيء چې ما بين د دوانو کې دا د امیاز نظام د زمکه اسمانونو مینځ کې دام د الله رب العالمین بعد شيء ده درین دا یخلق الله پیدا کوي ما یشا سچ وړي سلورم والله الله چې علی کل شیء قدیر پارسی ځوان قدرت لرونکی دی وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه بل رد الى عقلي الى الكتاب يهود نصارى بخبل تزكيه غير كوالا فصلور طريقه كي الله وسرتك دي بيقول من ذا الله نازولي ومن ذا الله دوستاني ومحبوباني الله يدروغ مواعي دي ذا بند عذابنا ولا راغلي سوك ذا الله محبوبي الله هو العذاب نورك اذا كان محبوب شي اغنى سوك عذاب وركينا بل كيبان كرمنا احسانات كيجي وقالت اليهود واليهود يهود النصارى نصارى نحن ابناء الله من نازولي ذا الله من ذا الله زابني من نازولي وأحبا أو دير محبوبان ذا الله تغير مستاني نقول سربي تجواب اي نبي وتوا يا فلما يعذبكم ولي تاصل الله عذاب دركي بذنوبكم استاصل بناون بوجا الله رب العالمين تاسول بي عذابين هو لدر كليه زكا چه قانون داره چه فإن الحبيب لا يعذب حبيبه حبيب چه ده خل حبيب لا عذاب نوركي چاسه چه محبته إلى عذاب نوركي معلومة داشو چه تاسو دروغ جنه فده خل دعوكي چه نحن ابناء الله وحباؤه دوين جواب بل انتم بل كتاسو بشر متاسو بندگانی بشر یمین من داغ چانا خلق چا اللہ پیدا کری دی دی انسانا رج کم سلسلہ دا بشریت پائی کتاسو داخلے سنگ چا عام انسانا دی کتاسو دی تب کہ زن سنگ خاص کے چمگا ابناء اللہ واحد با اوہی درو غمائے
ستاسو حیثیت د ټول انسانیت په شان ته دی. که ښه وی خو الله ته به ګران وي، او چې دا نافرمانی نه کوئ نو الله به درله عذابونه درکوي. بل لا یغفرو، دا کې بل رد دی په دې باندې. درېم، یغفر الله بخل کوي لمن یشاء، چاته چې وغواړي، ویعذب عذاب ورکوي من یشاء، او چاته چې وغواړي. بچا چې د بخنې اسباب اختیارول، الله به ته بخنه کوي، او چې د الله د نافرمانۍ کارونه کوي نو هغه اسباب د عذاب دي، الله به عذاب ورکوي. او بل لاره چې د دې کائناتو بادشاهي د الله سره ده، چې د ټولو کائناتو بادشاه دی، نو هغه په زامنو باندې څه کوي؟ او د هغه نازولو ته ساجد دی. ولله خاص د الله لپاره ده ملک السماوات بادشاهي د اسمانونو والارض و د ځمکې وما بینهما، او دا هغه چې په ما بین د دې دواړو کې دي، و الیه المصیر. او خاص الله طرف ته ورګرځېدلی، یا اهل الکتاب، تکرار الخطاب یې وکړو، بیا خطاب رم دلته الله یو بله خبره کوي چې ګوره، زه دا رسول الله لیږم که نه، دا د عذر د دفع لپاره. سبا څوک دا بانه ونه کړي چې ګوره، ما جاءنا من بشیر ولا نذیر، یا الله مونږ ته خو بشیر او نذیر نه راغلی، تا خو یې پیغمبر رالیږلی وی که نه؟ الله ویزه کې مې دا رسول الله ولیږل، او دا یې په داسې زمانه کې راولیږلو چې د فطرت زمانه ده. د فطرت زمانه، فطرت زمانه ویلې کېږي د دوو پیغمبرانو په مابین کې چې ډېر وخت پورې بل پیغمبر رانشي، او سلسله د نه بودبند بنده بل پیغمبر راشي. نو د عیسی علیه السلام نه بعد سلسله د نبوت بنده و بنده و بنده، دغه د فطرت زمانه. فطرت کې معنی د سستۍ ده، سستی ده. هغه پرالیږلو ده رسولانو کې هغه سلسله الله بنده کړه څه وخت پورې، سکون او انقطاع ته ویلې کېږي. داسې یو د خاموشۍ دور تېرېده، بل پیغمبر نه راتلو، او وحي منقطع و منقطع و تر دې پورې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله. او په داسې وخت کې راغله چې ټول کائنات کې تیارې خورې، تورات کې تحریف وشو، انجیل کې تحریف وشو، د موسی علیه السلام تعلیمات، د عیسی علیه السلام تعلیمات خلکو شاته وغورځول، او د عربو په ځمکه مکمل شرک او کفر روان، هر قسم ظلم په انسانیت کې روان. نو انسانیت ته ضرورت و د یو انتهایی عظیم رهنما، او د یو داسې شخصیت چې د دوی تربیت وکړي. نو الله ول اخر پیغمبر راولیږي، یا اهل الكتاب، یا کتاب والا، قد جاءکم یقینا راغلی تاسو ته رسولنا، زموږ رسول، یبین لکم، دا رسول تاسو ته بیان کوي. څه بیان کوي؟ مفعول یې حذف کړی دی، ځکه هغه مخکې تېر شو کنه، کثیرا مما کنتم تخفون من الكتاب، هغه بیان یې مخکې ویلو کنه. په کتاب کې چې تاسو کومې خبرې پټولې، هغه راته چې کوم دی بیان یې کړی دی، هغه راته بیان یې کړی. یا دې مفعول ویده دی چې یبین لکم الشرائع والاحکام، تاسو ته شرائع او احکام د الله بیانوي، یا تاسو ته بیان کوي کیفیت رد المتشابهات الى المحکمات، دا بیان درته کوي چې متشابهات ایتونه به محکماتو ته څنګه ورګرځوئ. متشابهات باندې عقیدې مه خرابوئ، راشئ دا ایتونه راوګرځوئ محکماتو ته. رسول الله د دې بیان دپاره راولېږل. على فترة من الرسل، فزمانة بنديدو ده سلسلة رسولانو كي فدس وقت الله راولي يقول لك رسولانو سلسلة بندشوا، أن تقولوا دلت مع دو قولي فنزل بسرين أنت كراهية حزب، كراهية أن تقولوا ده بدلنا لده دي خبر لك سباب دعوائي، الله ده خبر بدل لك ليت سباب ده خبر وكي منتق في غنبر نورا، او یا کوفیین ویدلته لی الله حذر دی، دې دپاره لی الله تقول، چې بیا دا به نه وایې چې ما جاءنا منتق نو راغلی من بشیر ولا نذیر، څوک زیرې راکوونکی او یره راکوونکی، مونږ ته څوک زیرې او یره راکوونکی نو راغلی پیغمبر. نه عبارت دی دلته حذر دی، فلا تعتذروا بهذا العذر، اوس تاسو دغه عذر نه شئ بیانولی، عذر ختم شي د دې پیغمبر پراتلو. ولی ځکه فقد جاءکم فسیقین لاغلی تاسو ته بشیر و نذیر درکوونکی پیغمبر، و نذیر و نویر درکوونکی، والله الله علی کل شیء قدیر، پارسی زبان قدرت لرونکی دی.
وإذ قال موسى لقومه ګوره مخکې د دې افراطي ذکر کړ اوس له تفرید ذکر کړ مخکې خو ډېرې غټې غټې خبرې ذکر کړ نحن ابناء الله واحبا مونږ ډېر اوچت خلک ډېر داسې لږې راښکته شي خیر ډېر لږ ګزاره وکړه مخکې ورته دا وویل اوس وایي مړه تاسو ډېر ښکته تلي لږ رابره شه د الله احکامات هم پرېښي د پیغمبر طریقې هم پرېښي د موسی علیه السلام خبره هم نه ده منلې هغه درته وویلې راځئ چې جهاد کو د جباري قوم سره تاسو ویل نه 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 تاسو غوډه سي خلک څنګه ابناء الله واحبا وزان توای دا په بل طریقه سره کوي وایو قال موسى فاوخ کی چې ویل موسى عليه السلام قومي فالقوم تا يا قوم اذكروا نعمت الله اي قوم ذکر کوي رايات کوي نعمت الله عليكم چې تاسو باندې کړی دي اذكروا من الشكر نعمت را یادول کی مطلب دای چې شکر وکړي ان جعل فیکم دې ته تفسیر النعمت نعمت ربانی دا کړی ان جعل فیکم کله چې پیدا کړ پتا سو کې انبیاء پیغمبران دا یو نعمت ځکه بنی اسرائیل ډېر پیغمبران راغلي دویم دا لو جعلکم ملوک او ګرځولې تاسو بادشاهان بنی اسرائیل کې بادشاهي مو ډېر کړل ډېر بادشاهان پکې راغلي او ملوک وی دی تم وی بچی دام دا چو سڑی خزو کی وعده بچی وی خپل کوری وی بده بچی دا کن او دتا وی آواز کی آواز یعنی دونا اهم سڑیشی چو یو سد خلقو کاری دا خلقو تزروتو نپی خیلی ندتا خلقوی چو سوکرا غلی تا سر کار دی سدر خاصی راوڑای دستا بچی دا کن چله د خپل کور درکی خزه بچی د درکی او بیا دومره سړی شي چې تا ته د خلکو ساجتم لا پیخي او راضی او تا ته یردا جتم راوړې دا کار دی دا مسله دره لګه حل دون عزتنا الله درک درین دا او آتا کو الله درک لو تاسو ته ما غنیا متنا لم تجي غير دي ورکل يا حدا من العالمين يو تند عالمون تا ځکه دی ول نشنا انعامات شي مخې سره د بقره کثیر شو کړ تیار کړه کوم را زمانہ او سلوا او دا غرم د ګټنه ول وګر رواني او تیار دریا بغا او بدوی ته بندې او دی په اوړه نشنا نشنا نه وته خدا ډیر نا شکر قوم یا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم مخکې تمهید ولکې خو دلته د شکر د نعمت طریقه ده موسیٰ علیہ السلام ابن کثیر دلتا لیکلی دی چی اصل کی دورا دا ارض مقدسه چی کما وکانا دا شام دازمکا او دی کبی اریحا علاقہ دا مراد دلتا موسیٰ علیہ السلام دیتا ویلی قوما دی پاک ازمکی تور داخل شی چی دا شام ازمکانا او دا اریحا علاقہ دا اصل کی دی یعقوب علیہ السلام مسکنو دو سیدو زیدان بے دی یوسف علیہ السلام کو حکم باندی یعقوب علیہ السلام سرد اولاد نا مصر تتلی حالتا یوسف علیہ السلام وزیر اعظم شو کانا تا سر رسول یوسف کی رازی نچی کلا موسیٰ علیہ السلام تا زمانہ کی دا خلق دا مصر نبی اجرت وکڑو کرن نو دوبارا آغا خپل آبائی زمکی تو تدتلو حکم ہوشو چھے لات سو شابا شام تلات شے آغا ارض مقدسی تلات شے عاد ته خو دې ته پته نه و چې څه چل وي دوی کسان ولې د دولس د تفتیش لپاره چې لاړ شي هغه زمونږ د پخوا د یعقوب علیه السلام د وخت نه ال پلار او د نیکه په ځمکه کې څوک دي چې د موسی علیه السلام مونږ ته وي چې ځو دلته او الله ته حکم کړی دوی چې کسان ولې د دولس چې واپس راغله نو هلته په هغه ځمکه باندې په هغه وخت کې یو قوم آباد هغې پرې قبضه کړی اغیت جواب را عمل قوی غیر زور ورقو عمل قطو بنی اسرائیل ته حکم وشو چې شاب روز د قوم سره جهاد وکي د خپل ځمکه ته آزاد کای بای کني پر خودي جهاد وکوي او د ځمکه به اخلي د دې چې موسی علیه السلام دا خبر او کړ حکم یې ونه مانه و دې زور ور سو سوق جنگ کوي ته مو یجب سره دی خو مونږ دې خلکو سره جنگ دی دومره بیکاره خلک دي دې ته خبره ده
چې د مرغټ فرعون الله تبا کړ دی موسی علیه السلام په مقابل کې او مخه ته غټ دریاب الله دی لاله ور کړ نو هغه الله به دوی دی قوم په مقابل کې نه کامیاب وي الله به خامخا فتح ورکړي خو د عقیدې به کمزوري ست به خویدل خو ته پته چې موږ د موسی علیه السلام خبره کومه نو دی کې برکت دی او هغه ته هم ویل چې الله فتح درکړي خسته ځمکه ده د برکتونو ډکه ده ورشه او بل هم د پلار نیکه وطن دی او پردي خلک پرې قابض دي او موږ ځو هلته د الله د بندګۍ لپاره الله ورته حکم کړی او دوی نه منه د هغه کیسه دلته ذکر کیږي یا قوم ادخلوا ای قوم ور داخل شي الارض المقدسه هغه ځمکې پاکې ته التي هغه ځمکه ده کتب الله لکم چې الله لیکلی ستاسو دپاره قطاده رحم الله فرمایي دا د شام ځمکه ده او په دې کې بیت المقدس دمشق فلسطین او د اردن بعضې حصه داخله ده دا خو اوس دا جغرافیایي کرښې راښکلی شوي فلسطین بیل ملک دی او بیا پکې ولا کافر یو بل ملک جوړ کړی اسرائیل او خنجر یې د مسلمان په اړه کې خخ کړی او مصر جدا دی او شام جدا دی دا مخکې یو شام غټ اردن چې دا هم شام دا اوس چې ورته ته اردن بیل بیل ملکونه ټوکړي ټوکړي کړي دا مسلمانان دا یو شام ډېر غټ غټ ځمکه وه ده فلسطین او بیت المقدس په شام کې اصل کې داخل دا خوز دا کرخی ما فیلم کرا که دا ستا شو دا زمان شو دا مسلمانان طاقتی کمزوره کرده چی یو نشی دا طول زهین پا وقت بدی که داخل او گورا موسیٰ علیہ السلام تصوی اللتی دا غزمک دا کتب اللہ لکم چلا تا سلی کلی دا یه دونه یقینی متورک پیغمبر چلا دا لی کلی دا که حملم وکڑا اللی درکی دا اللہ تا سلی فتح درکی ولا ترتدوا على ادباركم او مرا غرزه مو واپس کې پخپلو شاګانو باندې یو معنا دا ده یعنی بوزګلی مکوای په شابه مرا غرزه دا حکم نه پرې دوی معنا دا ده مرتد کېږي مو به انکار الجهاد به انکار عن الجهاد د جهاد نه انکار ونه کوي بار نعوذ بالله یو مرتد شي فتنقلبوا نتاسب به او غرزه خاسرین تاوانیان معلومه شو چې کله جهاد فرض شي او انسان هغه جهاد پریدي نه کوي دا سبب دی د خسرانو د تاوان په دنیا او په آخرت کې قالو دا د دې بېلوزي او د دې بوزدلي او خباثت قالو دې ویل ان فيها یقینا په دغه ځمکه کې قوما جبارین یو قوم دی زورور هلته غوړ ډېر زورور قوم سی عمالقه دا د نقباو نه لس کسانو دا خبره کړې دو پکې غیرتمند او دولس کسان چې ویلي ویلي هلک کسان لکه روس په کې قال رجلان دو پکې الله ورته رجلان ویلي نارینه دي مړه د نارینه او د نرانو خبرې کړې او دا لس چې دوی ویلي خیال کوي ګوره موږ خو لاړو حالات بربل شي لسو ټکنالوژي ده اوسه او دومره زورور قوم دی چې په قلاره کینه دلته لوګان خوري خمزیداره به دې ګزاره کوي او جنګ موږ نشو کولی ندی ویل موسی دوی دا ټول قوم است دا الله سره سم خبرې ومانه دا وی تقلیل شروع الله دا خیر نه محروم کړو دوی دوه خبرې نه مانه ندی ویل یا موسی موسی علیہ السلام ان فی یقینا قد غزمک کی قوما جبارین یقوم لیر زورا وال و انا لن ندخلها یقینا من گئی چرین اور دا کی دی غزمک تا نور حتى تردیقوا ليخرجوا منها اجل خلق وزید دا غزمکنا پخپل بوزي بیا ورش تیاری نه بیا ورش پخپل سو کوزي پخپل تا ته څنګه کی پری چې بوزي او ته چې دی ورش و ای فاین یخرجوا منها کاوی هو ته د غزمه کنا فینا داخلون نو یقینا من به بیا ور داخل شو من به ال ورش جاي په پخپل بوزي پخپل اوسو دی او کور نم ته نشي سي کور نه دی ورکه باندې کور دینم څوک په خپل خوخه نه وځي لا پاتې ده چې مرګ به تاته خلک پرېږدي او به ته تیار ورځي دا څومره د بوزدیلې او د غیرتۍ خبره کړې قال رجلان دا دوه پکې نران دي الله له دوی ته رجلان ویلي یو یوشع علیه السلام دی وروستو پیغمبر شوی دی یوشع بن نون او بل کالب بن یوحنا دی کالب بن یوحنا دا دوه کسان دوی د الله نه یېرېدل دی ویل ګور ادخلوا عليهم الباب راځي دی خار په دروازه ورزوه ملا پکو او فیلا دخلتموه فانكم غالبون پیغمبر دته وی چې الله دل كتب الله لكم
چې ورته خیر شو الله غلبه درکې دی پیغمبر په خبره ولې یقین نه کوه دا خیسته مرګري د دوی د خپل نبی په خبره یقینو معلومه شو چې کله د پیغمبر خبره راتله نو ظاهري حالات ته به نه ګورې عقل ته به نه ګورې عقل تقاضا خو دا وه چې قوم ډېر زورور دی او واقعي په هغه وخت کې چې کومه جدیده ټکنالوژي وه وسایلو هغه ورسره خو چې پیغمبر وایي چې الله تاسو له غلبه درکوي نو ته به دې ته ګورې ظاهري عقل او اسلامو ته به نه ګورې. قال رجلان يلد بصر من الذين ذاك كسان ما يخافون شغير دل انعم الله عليهما جل انعام كره بده دوان باندې اي خافون سمان ده يريدل مد اغه كسان نو ده دو كسان چي يريدل يو معنا خدا ده ده اغه جماعته دل نو چي جواب يريد يرك ولا ده كم دل چي جواب يرون خوف او اغه دل كي ده دو كسان ده تکړو الله په نعمت کو زړی ولا راتلک کړل د بادرې خبرې وکړل دویم پر دا دی خافونا ان دوی یره کوله د الله نه چې الله امر رانه مات نشي ویلې هغه دو کسان دا هغه خلق نو چې د الله نه یریدل او الله انعام کړو په دې دوانو باندې انعام دې دا کړو چې صبر او یقین او توکل ما دې په کې چولې و سی ویلې دی خلق ته ویلې بني اسرائيل ته ادخلوا ور داخل شيء عليهم الباب بني خلق ما له دروازه تا بدي عمل قو حملو كي لخار دروازه تا ورش زك دخلوا دروازه بر چكل بدي حمله ولا اول بدي دروازه زان تقولا ولا چ دروازه تا تقولا وش بدي حمله ولا دم فاذا دخلتم هون كل چتا سو داخل شيء بدي دروازه تا فانكم غالبون نيقن انت سو بيا غالب يي زك پیغمبر وعده الله ورتا ويلي وعلى الله يخاص فالله بني فتوكلوا زان واسفاري إن كنتم مؤمنين كشر ضيطا سمعنا Mm-hmm.